زړه کې ستا یادونه ذخیره شي راښکاره شي داسې زړه کې ستا یادونه ذخیره شي راښکاره شي لکه اوړه چې په قلپۍ کې خمبیره شي راښکاره شي حد دی جي حد دی جي داسې زړه کې ستا یادونه ذخیره شي راښکاره شي لکه اوړه چې په قلپۍ کې خمبیره شي راښکاره شي شه د خاورو سره خاورې او ځان په نیش باندې حساب کا شه د خاورو سره خاورې ځان په نیش باندې حساب کا چې دانه د غنم خاورو کې سپیره شي راښکاره شي نه به دومره ظلم زور وي نه به دومره سپکاوي وي کاش چې بیا مې د خالد توره تیره شي راښکاره زمین صاحب دا شعر وایي نه به دومره سپکاوي وي نه به دومره ظلم زور وي کاش چې بیا مې د خالد توره تیره شي راښکاره شي او د نفرت په دې لوی ښار کې د وحشت په ډک بازار کې د نفرت په دې لوی ښار کې د وحشت په ډک بازار کې یو ګناه د محبت مې کبیره شي راښکاره شي یو ګناه د نفرت شل ځله تک په ازغو دی پکې شل ځله تک په ازغو دی پکې شرط د منزل د رسېدو دی پکې او دا وداني خو د نظر دوکه ده دا وداني خو د نظر دوکه ده خوار او غریب چې په سلګو دی پکې او ملګرو زه چې دنیا ورانه غواړم راز د دنیا د جوړېدو دی پکې ملګرو زه چې دنیا ورانه غواړم راز د دنیا د جوړېدو دی پکې او زړګیا جنونه ما هم هغې ښار ته بوځه چې احترام د لیونو دی پکې جنونه ما هم هغې ښار ته بوځه چې احترام د لیونو دی پکې او دې ازادۍ مې غلامي پخه کړه چې قتل عام د نظریو دی پکې دې ازادۍ مې غلامي پخه کړه چې قتل عام د نظریو دی پکې او یو شعر رانه هېر شو اخره کې مې په دې راغونډ کړي چې زمینه ستا میکده ورانه نه ده غوږ کېږده بیا شور د کاسو دا یو درې شعر دي چې هم مې یقین خویږي هم مې اندېښنه خویږي ولې مې نن د ارادې نه حوصله خویږي او ستا بېروخۍ مې اعتماد دومره کمزورې کړو چې والله د تلو نه دي جانانه بس ایله خویږي ستا بېروخۍ مې اعتماد دومره کمزورې کړو چې والله د تلو نه دي جانانه بس ایله خویږي او خواله درځم ګورم په شا ولې مې زړه پرېوځي هم مې په تلو کې په لاره باندې خپه خویږي او د جنون حد نه دی نو څه دي د ښایست ملوکې ستا مین ستا د حسن غر ته په سینه خویږي د جنون حد نه دی نو څه دي د ښایست ملوکې ستا مین ستا د حسن غر ته په سینه خویږي او چې تخلیق ونه ګټي هېڅ خالق ګټلی نشي که تمام عمر په تندي په مسله خویږي چې تخلیق ونه ګټي هېڅ خالق ګټلی نشي که تمام عمر په تندي په مسله خویږي او زمین غزل شو د جانان په لیدو اوس به یې څنګه د ردیف نه قافیه خویږي ډېره مننه زمین غزل شو د جانان په لیدو اوس به یې څنګه د ردیف نه قافیه خویږي ډېره مننه